د پښتون ون ټلویزیون ټولو قدرمنو لیدونکو السلام علیکم. وخت مو پخیر. شاپور زادران له اوږده ځنډ وروسته په لومړي ځل په افغان لوبډله کې لوبیږي. ملګرو، تاسو خبر وئ چې شاپور زادران ډیر اوږد ځنډ وروسته لوبډلې سره یوځای شوی. شاپور زادران ولې خفه و؟ چا خفه کړی و؟ علتونه څه و؟ پټ حقیقتونه غواړو چې تاسو سره شریک کړو. زموږ ویډیو ضرور لایک او شریکه کړئ. شاپور زادران چې کابو 2 کاله کېږي له کرکټ څخه لرې پاتې کړل شوی دی. اوس یو ځل بیا په ټیسټ لوبو کې د افغان لوبډلې برخه دی او د بنګلادیش خلاف یوازینی ټیسټ لوبه کې د کرکټ بورډ غوراوی کمیټې د بالینګ لپاره اخیستی دی. شاپور زادران چې 2015 میلادي کال نړیوال جام کې د افغانستان لپاره مخکښ ویکټ اخیستونکی بالر و، له هغې وروسته ورته د کرکټ بورډ د غوراوی کمیټې توجه کمه شوې وه. په 2015 میلادي کال کې 50 اوریز جام کې هغه 14 ویکټې اخیستې وې او د سکاټلند خلاف په خپلو 20 منډو جوړولو سره افغانستان ته بریا ورکړه. په دې لوبه کې سمیع الله شینواري 6 نوي منډې کړې وې. شاپور زادران د افغانستان په سوداګریز لیګ کې په نه لوبېدو له نورعلي زادران سره یو ځای په کرکټ بورډ اعتراض کړی و. شاپور زادران په وینا دی رک روغ دی، خو کرکټ بورډ بیا ویلي و چې زادران درست فټنس نه لري، نو ځکه له لوبډلې لرې پاتې شوی دی. کینلاسی بالر زادران په 2013 میلادي کال کې هم د آیرلینډ خلاف لوبه کې ولوبېد، خو وټکېد او بیا له هغې وروسته په لوبډله کې بیخي نه و اخیستل شوی. هغه اوس بیا په ټیسټ لوبه کې شامل شوی دی، خو دا چې وخت به ورته ورکړل شي او که نه هغه یو بیل اړخ دی. که په 11 کسیز سکواډ کې واخیستل شي او بالینګ وکړي، وبه وازمایل شي چې آیا توپ اچونه یې اوس هم د پخوا په څیر ښه ده او که نه. نوموړي په لوبډله کې خپل اخیستل ښه بولي او د هغه مرورتیا د پخلا کېدو یو مثبت ګام هم دی. د شاپور زادران اخیستل څه دلیل لري؟ موږ په دنیایي چارو کې دا متل ډیر کوو چې پلانکی تر مطلبه پورې یار دی، چې مطلب یې پوره شي بیا د چا کیسه کې نه وي. نو ډیره پورې د شاپور زادران مسله هم همداسې یو مثال لري. شاپور زادران ځکه اخیستل شوی چې افغانستان سره د فاسټ بالینګ کمښت دی. حمید حسن پخه نړیوال جام کې د فټنس بشپړه ستونزه درلوده او تقاعد شو. آفتاب عالم باندې بندیز ولګید. په تیر کې د وفادار مومن روغتیا کرکټ بورډ درسته نه و ګڼلې. یمین احمدزی هم ډیر نه اخیستل کېده او شاپور زادران هم شاته غورځول شوی و. خو د آفتاب عالم د بندیز، د حمید حسن له تقاعدو او د دولت نه اخیستلو شاپور زادران ته موقع په لاس ورکړه او کرکټ بورډ هم مجبور شو چې دې لوبه کې شامل کړي. نو د شاپور د اخیستلو لوی علت د فاسټ بالرانو بلل کېدای شي. که یو لوري ته زړو لوبغاړو ته د لوبېدو چانس کم شوی، بل پلو که ځوان لوبغاړو ته چانس ور نه کړل شي، افغان لوبډله به لا د چټکې توپ اچونې له نه شتون سره مخ شي. لکه اوس یې موږ ګورو چې افغان لوبډله ټاپ فاسټ بالینګ نه لري. په نړیوال جام کې مو د پاکستان خلاف لوبه د چټک بالینګ نشتون له امله وبایلله. په نړیوال جام کې زموږ ډیره تکیه په سپین بالینګ وه. یوازې مجیب او نبی بالینګ برخه کې ښه او راشد خان بیا سخت وټکېد. که موږ سره د هند، نیوزیلینډ، انګلستان او یا هم پاکستان په څیر فاسټ بالینګ وای، نړیوال جام کې مو کولی شوی چې لوبډلې ماتې کړو. د افغانستان کورني کرکټ او اغیزې اوس تازه د ولایتي سیالیو لپاره لوبډلې جوړې شوي چې ننګرهار پکې اتلولۍ یوړه. ننګرهار لوبډله کې ولي آغا او فرهاد مومند په فاسټ بالینګ کې خورا ښه وځلېدل. کابل لوبډله کې نجات مسعود خورا مثبته توپ اچونه وکړه. په کندهار، هرات، پکتیا او خوست کې هم ښه فاسټ بالران وو. که له هر دوو لوبډلو غوره چټک بالران راواخیستل شي او امرجنګ او یا هم ملي لوبډله کې چانس ورکړل شي، کولی شي مثبت رول ولوبوي. د شاپور زادران لومړی ټیسټ لوبه چې ترسره کوي دا د افغانستان 3مه رسمي ټیسټ لوبه ده چې بخت پکې ازمایي. له هندوستان څخه افغانستان ماته وخوړه، له آیرلینډ څخه یې وګټله او له بنګلادیش خلاف کابو 11 ورځې وروسته سپټمبر په 5مه نیټه ټیسټ لوبه پیلوي. افغانستان په 2013 کال کې د ټیسټ لوبو بشپړ غړیتوب د کرکټ نړیوالې شورا څخه ترلاسه کړ.